سلامونه ګرانو زده کوونکو، دا هم ستاسو د کتاب آخرنی لیکچر چې دې سره به ستاسو د کیمیا اووم ټولګي پای ته رسیږي. دی نو تر اخره سره اوسئ، تاسو د کتاب پای وګورئ او د مهم عناصرو ادامه ده چې لومړی عنصر چې ده نایتروجن ده. لومړی عنصر هایدروجن وبخښئ، دا دریم عنصر ده، خو په دې لیکچر کې دا لومړی عنصر مونږ تشریح کوو چې نایتروجن ده. نو ما تاسو ته د تشریح په ډېر خلاصه ډول لیکلی دا چې دا وایي په اتموسفیر کې یعنې زموږ په شاوخوا کې دا وایي 15.5% کتله جوړه کوي، یعنې ذرات یې 15.5% ده او حجم یعنې څومره ځای نیولی 8%. یعنې د اکسیجن څخه چې اکسیجن 21% زموږ شاوخوا حجم نیولی ده، نایتروجن زیات ده. دا به تاسو بیولوژي کې وایي چې دا د نبات په واسطه اخیستل کېږي او بیا وروسته په اکسیجن ازادولو کې ترې ګټه اخیستل کېږي. نو دا وروسته تاسو په بیولوژي کې تاسو لولئ. نو دلته یوازې دومره ده چې په کتله یې 15.5 حجم یعنې زموږ په شاوخوا کې نایتروجن د اکسیجن او نورو غازاتو څخه زیات ده او یو اندازه د اکسیجن څخه سپک ده. او بل دا چې دا په مرکباتو په ډول پروتینونو کې ډېر زیات موجود ده. د پروتینونو کې چې دا ډېر زیات موجود ده په غوښو کې، په هګیو کې او هغه غذاګانې چې حبوبات دي لکه لوبیا او دا نور ده کې زیات موجود ده، ځکه هغه د پروتین ډاره دي. نو بل 3% زموږ بدن کې د مرکبات په ډول موجود ده. او بل په فزیکي خواص څخه دا هم بې رنګه، بې بویه او بې خونده ده. بې رنګه، بې بویه او بې خونده ګاز ده. دا بې رنګه، بې بویه او بې خونده ګاز ده. او بل خاصیت یې چې دا د -195 درجې سانتیګریډ کې دا په مایع بدلېږي او که لږ نور هم حرارت کم شي -209 درجو سانتیګریډ کې دا منجمد کېږي، یعنې په جامد بدلېږي. د ګاز حالت ده په دې. نو موږ د ټولو دا حالت ویلې دا تاسو ځان سره حفظ کړئ چې دا به وروسته ځایو کې تاسو په ګټه تمامېږي. نو په ستاسو کتاب کې داسې ویلي دي د کیمیاوي فعالیت په اړه چې دا وایي یو ازوټ یا تنبل ګاز ده چې ازوټ چې د خپله تنبل ته وایي یعنې تعاملات کم کوي. نو ستاسو په کتاب کې هم د دې په اړه 2 تعامله راوستي، یعنې د کیمیاوي خواصو کې یوازې 2 تعامله. ازوټ چې ته وایي تنبل، دا خپل ازوټ یعنې تنبل یا تنبل غاز یعنې تعاملات زیان نه کوي. 2 تعامله دلته راوستي. لومړی دا ویلي چې مګنیزیم سره 25 درجو سانتیګریډ کې تعامل کوي. مګنیزیم سره د 25 درجو سانتیګریډ کې دا تعامل کوي. او لاسته چې کوم مرکب راغلی ده هغه دا مګنیزیم نایتریټ ده. نو راځو دلته مونږ ویلې چې نایتروجن په مالیکولي ډول پیدا کېږي. نو 2 ځکه خوړلی ده او دا چې په معادله کې دا 3 ولې خوړل کېږي دا به تاسو ولانسولو د لوستلو وروسته تاسو پوهېږئ. نو د دې توضیح ته راځو. لومړی به زه یو تشریح وکړم. مګنیزیم چې دا 25 درجو د سانتیګریډ کې 25 درجې د سانتیګریډ دا حرارت باید موجود وي. نو تنبل ګاز یو څه مونږ که چېرې یو تنبل شاګرد یو څه هڅونه یو څه کوشش ته ضرورت لري تر څو هغه لایقه کړو. نو یو تنبل ګاز هم همداسې ده چې یو څه ضرورت لري یو څه تر څو دی په لږ جذبه کې راشي او تعامل هم وکړي. نو دلته مګنیزیم سره 25 درجې سانتیګریډ یو تودوخه راځي. دوی ته وایي چې ته باید تعامل وکړې. نو اوس راځو د دې توضیح ته. توضیح څنګه کېږي؟ 3 دانې مګنیزیم دلته دي خو دلته یو ده، نو دلته باید 3 کړو. او نایتروجن 2 نایتروجن، نو دلته توضیح شوله دا معادله. نو دا لومړی تعامل. دویم مونږ 2 ځل ولوسته، هغه همونیا ده. نایتروجن د هایدروجن سره په ځینو شرایطو کې کتلیست، فشار او تودوخه 3 شیان باید موجود وي. کتلیست، فشار، تودوخه، دا 3 شیان موجود دي بیا دا تعامل کوي. یعنې ما دغه چې څنګه ویلې یو تنبل شاګرد مثال دلته تنبل ګاز ده، دا 3 شیان ورته راځي او دلته وایي چې تعامل وکړه. یعنې داسې وایي دوی دواړه په جنګ کې دي، دوی 3 ورته راغلي دي او دا جنګ تیزوي، داسې یو معنا ورکوي. نو دا لاسته چې راوړي امونیا. امونیا موږ 3 ځلې ویلې په دې کتاب کې تاسو ذکر شو. نو NH3 د دې ته هغه لپاره ما ویل چې دا په 2 ډول پیدا کېږي، دا هم 2 ډول پیدا کېږي چې مالیکولي عناصر څخه دي. نو دلته دا نایتروجن یو ده، دلته 2 ده، او دلته هایدروجن 2، دلته 3. نو دلته 2 ورکوو چې 2 3 شپږ شي او دلته 3 ورکوو 3 2 شپږ نایتروجن. نو ټول هغه سره توزیع شوله. نو دا اوس د کیمیاوي خواصو څخه دا تنبل نو د همدا 2 تعامله راغلي ول او د ازوټ یعنې تنبل ته وایي. په دې هغه کې 2 تعامله ستاسو کتاب کې صحیح ده، نور تعاملونه شته دي چې هغه به تاسو لولئ، خو هغه 2 اساسي او اسانه ول چې تاسو کوم. نو بل عنوان چې تاسو دا نایتروجن لاسته راوړل، ټول عناصر باید لاسته راوړل موږ زده کړو. د دې اسانه دا ډول ده. موږ په فضا کې چې دا اکسیجن لاندې لرو
او نایتروجن چې لږ سپک ده پورته خو نایتروجن چې ده د اکسیجن څخه زیات ده او زر پیښېدو راځي. موږ یو عملیه وویله چې تقطیر چې ده دا چې زر پیښېدو راغی یعنې دا په ګازاتو وروسته په قطرو ډول لاندې تویېږي. تقطیر یعنې د قطرو په ډول لاندې تویېدل بیا دي په دې ځای کې. نو معنا دا چې د هوا د تقطیر د عملیې څخه هم لاسته راوړلی شو. خو بیا دلته دوی یو تعامل راوستی چې د امونیم نایتریت د تجزیې څخه هم لاسته راځي. امونیم نایتریت داسې ده NH4 او NO2 دا امونیم نایتریت ده. امونیم نایتریت د دې تجزیې څخه لاسته راځي. موږ تجزیوي تعامل ویل چې هغه کې عناصر د یو بل څخه بیلیږي. امونیم نایتریت نو امونیم نایتریت چې کله تجزیه کوي دلته تاسو ګورئ نایتروجن یو دوه دانې یعنې دلته نایتروجن دوه دانې آزاد شول. نور دلته پاتې څه شی شول؟ هایدروجن 4 اکسیجن 2. موږ داسې یو هغه درلوده H2O. دلته چې کله 2 ورکړو 4 هایدروجن اکسیجن 2 دانې. معنا دا چې نایتروجن آزاد شو او اوبه هم ورناغه شو. یعنې د امونیم نایتریت د تجزیې څخه اوبه او نایتروجن ازادیږي. نو دا و د نایتروجن لاسته راوړل چې یو د هوا تقطیر عملیې څخه او بل د امونیم نایتریت د تجزیې څخه هم لاسته راځي. نو ګورو چې نایتروجن اوس چیرې استعمالیږي. نو تختې پاکولو وروسته به تاسو ته وایم. نو زده کوونکو د نایتروجن کارول وایي چې نایتروجن اوس چیرې استفاده کیږي. موږ د هایدروجن د اکسیجن په کارولو پوه شولو. اوس راځو د نایتروجن چیرې استفاده کیږي. عموما ډلته ولوایم چې زیات نوع د سرې یا سرې چې هغه سرې چې موږ په پټوي ته په زیاتره اچول کیږي هغه د نایتروجن څخه. لومړی دا چې سرو کې استفاده کیږي یعنې د آزاده په فضا کې چې کوم نایتروجن ده دا د سرو کې په سرو په جوړولو کې ترې استفاده کیږي. او بل دلته ویل شوي دي چې په غذایي مهمه توکي ما ورته ویل چې پروټینونو کې غوښو کې په هګیو کې یعنې غذایي توکو کې هم استفاده کیږي. دا دویمه استفاده دا شوله. او بل ویلي دي چې مهم هغو څخه یو یوریا ده. یوریا چې ده دا هم خپله د سرې یو ډول ده چې دا د مهمو مرکباتو څخه ده. او بل بارود دي یعنې هغه بارود دی چې په چاودېدونکو توکو کې استفاده کیږي هغه د نایتروجن څخه لاسته راځي. نو د سرو غذایي توکو یوریا او بارودو کې یوریا یو هغه صنعتي سرو څخه ده چې په اوسنۍ نړۍ کې ډېره زیاته استفاده ترې کېږي. نو نایتروجن څخه دغه استفاده کېږي یو سرو کې غذایي توکو یوریا او په بارودو کې. نو بارودو کې هم د اوسنۍ نړۍ کې چې کوم جنګونه کېږي د هغو څخه مختلف چاودېدونکي توکي چې د هغه کې نایتروجن کارول شوی ده همدغه بارودو ډول او زیات استفاده یعنې لري. نو دا د نایتروجن کارول ول. نو موږ د نایتروجن په اړه مکمل معلومات ترلاسه کړو. نو ګرانو زده کوونکو ستاسو بل یا آخري عنوان او آخري عنصر ستاسو د کتاب هغه کاربن ده. کاربن وایي د آزاد او په مرکبونو په ډول په طبیعت کې بېخي زیات ده. یعنې که په مرکبو ډول وي نو تر 14 میلیونه پورې د عضوي مرکبات په طبیعت کې شته دي او عضوي او غیر عضوي. او که چیرې په آزاد ډول وایي د ډبرو سکاره الماس او دا ګرافیت دا ټول چې دي دا د ډولونه دي. نو کاربن بېسارې ډېر زیات ده یعنې د شتون په زموږ په شاوخوا کې. نو که چیرې سوچ وکړو زموږ په شاوخوا کاربن په زیاتره عضوي مرکباتو کې شته. نو راځو 18% زموږ د بدن کتله دوی کاربن جوړه کړې ده. 18% زموږ د بدن کتله. نو موږ ټول عناصر ویل دا عنصر هم وایي چې 18% هم د مرکبات په ډول یعنې په آزاد ډول نه ده. نو 18% زموږ د بدن کتله کاربن جوړه کړې ده. نور زیات معلومات شته. نو مخکې دلې چې زه په دغه په کیمیاوي خواصو ته ورننوځم نو لومړی بیا تاسو د هغه ډولونه وپېژنئ چې دا په کوم ډولو باندې پیدا کېږي. 3 ډوله دا پیدا کېږي. یو موږ ورته سکاره وایو د ډبرو سکاره چې دي. یو دا ګرافیت چې دا آزاد شکلونه دي په آزاد ډول یعنې یوازې پیدا کېږي. یو بل الماس ده. 3 واړو په اړه به زه معلومات درکړم. دا یو بې شکله ده یعنې بې شکله خپل خاص شکل نه لري. بې شکله کاربن څخه ده چې په طبیعت کې چې کله نباتات د زیات وخت لپاره د ځمکې لاندې پاتې شي نو په دغه سکرو باندې چې هغه د ډبرو سکاره هم وایي یا هم چې موږ لرګي نیمه وسوځوي پوره ډول نه نیمه سوځو نو سکاره لاسته راځي. نو دا د کاربن لومړی ډول شو. بل د ګرافیت دته یو ټاکلی شکل لري دا چې پنسلونو کې استفاده کېږي. لنډ ډول دا چې ټاکلی شکل لري او پنسلونو دننه چې کوم تور ماده ده هغه خپله دا ګرافیت ده چې د کاربن یو ډول ده پنسل کې.
هغه ویلې بېشکله ده د نباتاتو چې کله ځمکې لاندې شي او څه وخت تېر شي نو سکاره لاسته راځي هغه خپله د کاربن یو شکل شو بله ګرافیت شو ټاکلی شکل لري پنسلونو کې استعمالیږي. یو د هغو څخه چې قیمتي ډول ده الماس ده، لوړه درجه لري، د کلکوالي لوړه درجه لري. الماس د کلکوالي لوړه درجه لري، یعنی ډېر کلک ده، لوړه درجه لري. دا اوس به تاسو په 10م صنف په جیولوژي کې وایي چې تر ټولو لوړه درجه د کلکوالي چې د الماس لري. او بل د الماس چې دا مختلف رنګونه پیدا کوي، خو بې رنګه چې دا ډېر قیمته ده. نو دا د کاربن 3 ډولونه دا چې کاربن عضوي کې په 14 میلیونه پیدا کیږي، غیر عضوي کې دغونه نه پیدا کیږي. د عضوي مرکبات چې تاسو په 12م او 9م صنف کیمیا ده هغه کې تاسو ټول مرکبات ولرئ. میتان ده چې هغه ګاز چې تاسو سوځوي، تیلونه دي، د ټولو کې کاربن استعمالي، یعنی تر 14 میلیونه پورې چې دي دا د مرکبات عضوي کې. او غیر عضوي کې هم یو اندازه شته لکه کاربن ډای اکساید، کاربن مونوکساید او کاربایډونه چې دي دا ټول کاربن لري. نو اوس راځو دغه تعاملات ته، یعنی کیمیاوي خواص ته. نو تختې پاکولو به وروسته کېږي. نو راځو د کاربن تعاملونو ته. تاسو نور معلومات د کاربن په اړه پیدا کړو. اوس راځو چې تعاملونه چې دي. لومړی کلسیم سره تعامل ده. وای د تودوخې په شتون کې کاربن د کلسیم سره یو ځای کېږي، کلسیم کارباید جوړوي. کلسیم جمع کاربن کېږي، لاسته چې راځي هغه کلسیم کارباید ده. کلسیم کارباید یعنی تودوخه شتون لري په دې تعامل کې. کلسیم د کاربن په شتون کې د کاربن سره یو ځای د تودوخې په شتون کې یو ځای کېږي، کلسیم کارباید جوړوي. نو اوس راځو توزین ته چې توزین څنګه کوو. 2 دانې کاربن دلته دي، دلته یو ده، نو شا دلته 2 اضافه کوو. دلته 2 ځکه چې اضافه کولی شي دا د مالیکولي عناصرو څخه نه ده، چې دلته هم 2 اضافه کړه، دلته دا 2 مساوي شي، دلته هم 2 کاربن اتم، دلته یو کلسیم، دلته یو کلسیم. نو دا لومړی تعامل چې تاسو کتاب کې ذکر کړی و چې کلسیم سره تعامل کوي کاربن او لاسته راځي کلسیم کارباید. دویم تعامل چې ښودلی هغه د اکسیجن سره چې موږ دا څوم ځل تکراریږي. د دې نوم به تاسو ته ولیکم کلسیم کارباید. کاربایډونه به تاسو په مخکې صنفونو کې تاسو لولئ چې کاربن چې کله الکترون اخلي هغه کارباید ورته ویل کېږي. نو اوس راځو د کاربن جمع اکسیجن کېږي. کاربن ډای اکساید یا مونوکساید. دلته ډای اکساید ذکر کړی نو موږ ډای اکساید باندې راشو. کاربن چې دا د تودوخې په شتون کې یا د اکسیجن په شتون کې سوځي او کاربن ډای اکساید جوړوي. نو دا شو کاربن ډای اکساید موږ لوستلی دا مخکې توضیح شوی ده، نن هم ته ضرورت ده ځکه موږ ډېر به دا لوستلی او څه مشکل به نه. او اخرنی تعامل چې ستاسو کتاب کې ښودلی هغه د فلزونو اکسایډو سره ده. فیریم اکساید چې کله کاربن سره یو ځای کېږي، فیریم اکساید. فیریم موږ دا وویلې چې 2 اکساید جمع کاربن کېږي. بیا دا لاسته چې کوم څه راځي هغه چې دا کاربن د اکسیجن سره یو ځای کېږي، کاربن ډای اکساید جوړوي او فیریم چې دا آزادېږي. نو دا د فلزونو اکسایډو سره دا فلزي اکساید د خپله فلزي اکساید کله اکساید سره یو ځای کېږي، اکسیجن ځان ته ترې او هغه فلز آزادوي. موږ هم په هایدروجن کې ویلې هایدروجن په اکسیجن ځان ته کش کړ او فلز به آزاد کړ. نو دا به یو استعمال هم ده چې کله غواړي یو فلز یا یو کان د فلز خلاص کړي، یعنې آزاده کړي، یعنې خالص یې کړي. نو هغه دغه کاربن یا هایدروجن یا کوم بل عنصر څخه ګټه اخلي چې هغه کولی شي اکسیجن ځان ته جذب کړي. نو دغه 3 تعاملونه ستاسو کتاب کې ذکر شوی دا د فعالیت ډېر زیات ده. که چېرې تاسو په عضوي تعاملونو ته ورننوځئ مغلقه تعاملونه لري. نو کاربن لاسته راوړل ګران زده کوونکو دا یو ساده درس ده. کاربن موږ ویلې په ډېر زیات په طبیعت کې شته ده. لابراتواري لاسته راوړل ته ضرورت نه لري، تعامل ته ضرورت نه لري. لابراتواري دې ته ضرورت نشته په کاربن کې، ځکه ډبرو سکاره مستقیم ډول له قانون څخه راغستل کېږي او استفاده کېږي. لږ پاکولو یعنې خالصولو ضرورت لري. نور عمومي ډول ډبرو سکاره خپله د کاربن یو ډول شو. او یا هم موږ لرو چې په لرګي نابشپړ سوځېدل، د لرګي نابشپړ یعنې بشپړ ډول نه، نابشپړ سوځېدل دا خپله د کاربن لاسته راوړل دي. یعنې ضرورت نشته چې موږ لابراتواري لاړ شو دا د سره تعامل وکړو هغه د سره تعامل وکړو بیا خلک کاربن دغسې ډول په اسانه ډول پیدا کېږي. موږ لابراتواري ته ضرورت نه لرو بلکې
په اسان ډول پیدا کیږي. نو دا د کاربن لاسته راوړلو او په طبیعت کې موږ لیدلي الماس دا کوم ډولونه چې ما ذکر کړل دا په اسانه ډول پیدا کیږي نو د ضرورت نشته. مهمه نقطه دا چې لابراتواري ته ضرورت نشته او په ډېر اسانه ډول پیدا کیږي. نو راځو چې کاربن چې کارول کیږي او تاسو کتاب هم دې سره به پای ته رسیږي. نو زه به تخته پاک کوم او تاسو د کاربن کارول به دروښیم. نو څنګه چې موږ ویلې کاربن په لاسته راوړلو کې په اسانه ډول لاسته راځي او کاربن کارول هم زیات دي. نو کاربن په چیش کې استعمالیږي. اوس موږ په پای ډول ویلو وایو دا سکاره چې د خپل د کاربن یو ډول ده. دا موږ په کورونو ګرمولو کې د کورونو ګرمول یا هم د رنګونو د جذبولو هغه کې په فابریکو کې استعمالیږي. خو د کورونو ګرمول دا لومړی یا هم د رنګ جذبول چې دا په فابریکو کې استعمالیږي. سکاره د کورونو ګرمول د رنګ جذبول دا لومړی ډول چې دا داسې ډول استفاده کیږي. دویم ویلي دی تاسو ته چې الماس موږ یو ډول د کاربن لرو الماس ده چې ډېر کلک ده. دا په زیوراتو کې ګاڼو کې چې دي یا دا ګاڼه چې قیمتي ګاڼې دي د کې استعمالیږي الماس او په لوړه بیه باندې دا خرڅېږي. بل دغه په ښیښه بور کې ښیښه چې دا شیشې چې کوم شي باندې موږ کټ کوو دغه کې د الماس ډېره لږه اندازه یا هغه بدل یا هم لږ کیفیت لرونکی الماس استفاده کیږي. نو موږ له کلکوالی چې کلک ده نو کولی شي چې په کلکوالي کې کلک ده نو کولی شي نور شیان ځان ته کټ کړي. نو ښیښه بور کې هم ترې استفاده کیږي او په هغه آلې چې په هغه په واسطه تونلونه وهل کیږي هغې په څوکه کې هم دا استعمالیږي ځکه دا ډېر کلک ده کولی شي تیږې په ډېر اسانۍ سره ماته کړي. نو د کاربن کارول ما ویل سکاره او الماس چې کوم ډول کارول کیږي دا ستاسو د کیمیا اخرنی لیکچر او دې سره ستاسو کتاب پای ته ورسېده. نو په دې هیله چې ټول لیکچرونه مو لیدلي وي او په دې کیمیا باندې پوه شوي او که چیرې بیا هم د ټول کتاب په اړه کوم سوال تاسو ته پیدا شوي کوم انتقاد هر څه چې وي تاسو ما سره کمنټ کې شیر کړئ او زه به د هغه په اړه تاسو ته مختلف نظریات درکړم او همدارنګه د ویډیو لایک مه هېروئ.